यवतासी जिनै उलीता हसिनावा कुलेवत कुलप रंग सुग मै पशानिस्तुनावा वतनारा सलामना ग्रानो कतुं को हिललरम चितास बटोल रोग जोड़ खुशाले आस्त जस्तास कोरवाजम खान मंदो खेल तासु गोरी वतन चेनल ګرانو کتونکو د پښتو یو نوې فلم چې د شاهد عثمان صاحب په ډایریکشن کې جوړ شو جانان جانان په خیبر پښتونخوا کې ولګیدلې او دا وایي د یو داسې فلم دی چې د دې فلم ریلیزیشن په متحده عرب امارات شارجه کې وشو که ذکر د جانان فلم راسي او د امیر جان اورکزی ذکر نوی دا به زیاتون زما پر څنګه باندې امیر جانان اورکزی صاحب ناست دی امیر جانان اورکزی لایو پروګرامونه د کراچۍ بیخي ډیر کړی دی نو د پر ژوند او پر فند باندې له سره تفصیلی مرکه کول غواړو تر ټولو لمخه زه په خپل پروګرام کې امیر جانان ته شراغلاس وایم امیر جانان صاحب السلام علیکم ستړی مس وعلیکم السلام په خیر راغلی ستاسو ډیره مهرباني چې تاسو زموږ ځای ته تکلیف وکړ راغلی موږ ستاسو نه ډېر خوشحاله یو چې په دې حالات کې تاسو زموږ د لایو پروګرامونو اداکارانو تپوس وکړو ستاسو ډېره ډېره مهرباني د کراچۍ په ښار کې یو زمانه داسې وله چې په دې ښار کې د پښتو بیخي زیاته سنیمې وې ما ته هغه اګزیکټ فیګر معلوم نه دی خو کم از کم زه متلس یا ولس سنیمه به د پښتو غوې هغه سنیمه ورځ په ورځ باندې کمیږي دا ټیمپ د کراچۍ په ښار کې پسمار درې سنیمه پاتې دي د سنیمو د ختمېدو وجوهات څه دي د دې وجوهات دا دي کنه چې د فلم ټیکټ شپږ سوه دی زما دیاړي شپږ سوه دی نو که چیرې زه فلم ته لاړم که نه نو زما یو دیاړي لاړه نو زما بچی به څه خوري په دې وجه به نه چې د پاکستان کې د فلم ټیکټ د دیاړۍ نه زیات دی نو چې زه فلم ته نه ځم ته نه ځې نو سلیماګانې خو ختمې شوې سلیما شو بیا څوک څه کوي په سلیماګانې تاسو په میدانی پروګرامو کې یو پروګرام تیاروئ جوړوئ استه نو دا پروګرام خو خپلې خپلې برخې وي د هر اداکار خپل خپل کردار وي خپلې خپلې برخې وي نو له دې ځاخه یو روغه کہانۍ تیار سي جوړې سي دا کہانۍ تاسو جوړوئ څنګه په ګډه یې جوړوئ که له تاسو سره یو خصوصي کس یو ټیلنټډ کس له تاسو سره شته هغه یې دروخی په دې دې طریقه باندې به دا کہانۍ عوام ته پیشوئ هغه مونږ په ګډه نه جوړوو د هغې زموږ سره یو ډایرکټر دی چې د هغه نوم دی سید رحیم راجا صاحب چې هغه د شروع نه والا تر اوسه پورې هغه کہانیانې جوړې کړې دي او ښه معیاري کہانیانې دي لکه چې په کم مطلب کلپټن کې مونږ کار کړی دی په هغه په کہانۍ باندې یا په ایل پارک کې یا دلته په لایو پروګرام کې نو هغې ته د 10,000 نه 15,000 پورې عوام مونږ ته ولاړې چې د ولاړې ځای نه لکه نو مطلب هغه یو کہانی پیل نه ده تللی ولې چې هغه یو کہانی جوړوي داسې معیاري کہانی چې هغې کې کمیډي وي ویلن وي هیرو پلار کردار لکه هر یو کردار په خپل خپل ځای ورکوي چې هغه په هر یو اداکار باندې مطلب پورا عوام 10,000 15,000 عوام په هغه کردار باندې تاړي غږی لکه په دې فن باندې چې تاسو ته کتونکي ناست وي تاسې یوه ډرامه پیشوی استه د عوام له طرفه هغه ناست خلک چې تاسو ته ناست وي هغه بیا له تاسو سره د پیسو یا د یو بل شي مرسته کوي او که نه کوي بالکل کوي هغې کې مونږ چې کله پروګرام شروع کوو نو مونږ صرف عوام ته دا خبره کوو چې د پروګرام سره به تعاون کوئ ولې چې هغې کې مونږ څه کورسۍ یا څه ټینټ دا نه وي لایو پروګرام وي نو چې کله بیا مونږ عوام ته دا خبره وکړو چې کله مونږ پر ډرامه نیم ته ورسو هغې نه پس پروګرام مونږ بند کړو هغې ته وو چې تاسو ته زموږ دا خبره یاد ده چې پروګرام سره به تعاون کوئ بیا زموږ یو کس وي چې هغه په عوام کې هغه عوام خپله ووایي چې راولېږئ کس بیا سلم ورکی 50 ورکی چا چې د څومره وسوي زموږ تړلی ټیکټ نشته دی په دې باندې نه مونږ چا باندې زبردستي کړی دی چې ته به دومره راکوې هغه چې چا څومره وسو 50 ورکې 100 ورکې 200 ورکې زری ورکړې مونږ سره ښه بدپور تعاون کوي عوام او شکر دی په هر اختر کې مونږ پروګرامونه کوو په ایل پارک کې
مونږ یو یو کس کم سے کم مونږ سلور پروگرام کو پورس کی لگا د سار د ماسپخین د دو بجو ته مونږ ورسو ما زیګر 6 بجو پور مونږ 3000 4000 روپے یو یو کس راوړو فل کس یعنی تاسو داسې کہانی جوړوي استا په هغه کہانی او کې څا عوام ته سبق وی او کنه وی بالکل ولی نه سبق ګوره اوس مونږ چې او کہانی زمونږ رور جوړ کړی د سیدریم راجا د غریبانو سره مچړه دا یو د بزنس په سلسله باندې جوړه ده لکه یو غریب دی هغه له یو ګاډی ورکړی دی مطلب په قسط باندې او هغه غریب چې دی هغه بیروزګاره شو هغه سره پیسې نشته ریم دا خان چې کمی نو دا بیا هغه پیسې د هغه نه لکه هغه ته ورشي دوه پیرې خو هغه وایي چې ما سره نشته مالا ټایم راکړه نو هغه دومره ظالم یا خان چې هغه بیا د کوره مطلب بار کې د هغه سامان اوزار بار وغورځوي او هغه کور ته تاله ولګوي په زبردستۍ باندې او د هغه په کلي کې بېزتي وکړي مطلب رای کږي نو د هغې نه پس چې کله د هغې زوی راشي نو بیا لکه مطلب هغه کور ته وایي چې بھئی لکه نن نه پس په دې کور کې مونږ په خپل کور مې وو خو لکه د خان د پیسو د وجې چې په مونږ باندې خالي کړو نو په دې ځای کې به نن نه بعد مونږ په بدماشۍ اوسېږو په غریبۍ به نه اوسېږو نو لکه دا یو کہانی ده لکه هغه تا ته سوال وکړي چې زما له ټایم راکړه ما سره هېڅ وسایل نشته او ټایم نه ورکوي نو لکه مطلب ظلم شو کنه نو دا داسې یو کہانی ده چې هغې نه عبرت انشاءالله ډېرو خلکو اخیستی دی واخلي ستاسو پروګرامو کې سندرغاړی هم وي او که نه وي نه مونږ سره سندرغاړی نه وي مونږ صرف او صرف لکه لایو پروګرام کوو په هغې کې مونږ سره نه جینۍ وي نه لکه ګډېدونکی وي مونږ صرف سین بای سین یو ډرامه چلو امیر جانانه تاسو د پښتنو دپاره د هغو د خوشحالۍ دپاره دومره ستړی کوئ استاد نو له پښتنو د تمه څه تمه ده یعنی په زړه کې د ارمان څه ارمان دی په زړه کې خو زمونږ ارمان د ځین بهیې دا دی چې لکه مونږ د پښتو د انډسټری نه ګیله لرو په دې وجه باندې ګیله لرو چې په مونږه لکه دومره اداکاران دي په دې کراچۍ کې لکه مطلب سټیج بنې لایف بنې خو لکه مونږ ته لاور ته مونږ تللي خو لکه مونږ ته د ډایرکټرانو یا داسې فلم ساز مونږ حالانکه هغې ته پته هم ده چې دلته کې لایف پروګرامونه چلیږي ولې د اوس نه خو نه چلیږي د 80-90 نه چلیږي دا خو لکه مونږ ته هغې څه دغه رانه کړو لاس رانه کړو چې مونږ له کار را کړی ګوره کنه اوس په انډیا فلمونو کې دي د 300 نه زیات ایروګان ویلنان دي نوی نوی چیرې راځي لکه هغې ورکوي کار خو زمونږ د پښتو د پاکستان په انډسټری کې مونږ د تقریبا د 30-35 کالو نه دغه لبه کوو په دې لایو پروګرامونو کې کار کوو ښه ښه اداکاران دي کم چې د پښتو په سکریپ باندې کار کوي په غټو فلمونو کې هغه دې مودري ما سره او زما د لایو پروګرامونو ولا دې مودري زما آرټستان به بغیر سکریپ باندې دا کار کوي او په کانه کې به دن نه کار کوي او د دې هغه چې دی هغه په سکریپ باندې کار کوي زما هغه دومره باور ساتم چې هغه به بغیر سکریپ باندې کار کوي خو مونږ لا چانس نه ملاویږي مونږ دغه ګیله لرو بس امیر جانانه کور کلی د چرته دی زه په خپله د اورکزی یم اورکزی جنسی سره قوم یم موزی دی اورکزی سره تعلق ساتم د تیرا د کراچی په ښار کې چې کومې ټیلی ډرامې جوړېږي په دغو ډرامو کې دم کار کړی دی او که نه داسې ډېر تللي یو خو لکه داسې کار نه دی یو جوړ ډرامه کې مونږ لږ کار را کړی خو ډېر لږ کار یې را کړی و لکه خو بهرحال لکه مونږ ته په دې فلمونو کې یا د ټی وی طرف نه مونږ ته صدقه نه دی ملاو شوی او نه چا تپوس کړی دی زمونږ ډېره مننه ډېره مننه ګرانو کتونکو دا وو امیر جانان چې د سره موږ ډېره د خوند مرکه وکړه تر بل خوندور پروګرامو پورې مو پر لوی بادار سپارلی یاست د خدای په امان.